یو لوی مالدار سړی تاجر سوداګر هغه چته په سفر تر او چې تجارت ته خلق په سفر باندې تلل نو هغې به ډېره موده تقریبا میاشت دوه میاشتې بار تېرو او پیاده سفر یې به وي. هغه سره یو وینځه وه ډېره زیاته خوبصورته ښښته وه او د ده خوښه وه خدمت به یې هم ولکوو. نو دې غریب په یارېده که دا وینځه ځان سره په دې سفر بوځم هلته خو به یوازې یم په قافله کې زما دې وینځې ته څوک نقصان ونه رسوي. لکه یې سوچ راغی چې دا به هم په دې کلي کې پرېږدم نو اسان دلته کې څوک زیاتې ونه کړي. نو په هغه کلي کې چې کوم نیک انسان وینځه بوتله وه هغه ته یې وایي چې دا تا سره امانت دی. هغه وایي خدای ته وګوره ما په فتنه کې ماچوي وی نو ځان سره یې بوتلی شم نه په لاره پې یارېږم دلته رشته دار ته خپل کور کې م نه شم ساتلی دلته مې هم یاره ده او ته راته نیک ښکارې ښه سړی ښکارې بس تا خدمت به کوي وینځله چې تر څو زنې هم راغلې. هغې غریب ورته ډېر نیکړي نیکړي کولو هم پوه شو چې یاره د دې غریب مجبوري ده وې ښه د ډېره ښه ده. هغه سړی خو لاړ په سفر او دا بزرګ چېرته دا نیک سړی یو ځل د کور نه راووته په دې وینځه باندې د کوټې نه چېرې ووت نظر کړی وه ډېره خوبصورته وه د ورته نظر وکړه اگر چې څه غلطي ګنا ده ونه کړه خو داسې د هغه د ګنا نظر یې ورته وکړو چې ګنا نظر یې ورته وکړو نو فورا بیا ستومانه شو د الله نه بخښنه مو غوښته چې الله معافي غواړم ما نه غلطي وشوه. خو دا نیکان خلک چې ګناه وکړي نو پې ژاړي او مثلا هم دا ده چې د یو سړي نه ګناه وشي او توبه وباسي نو بیا مو ژاړه الله ته استغفار وکړه دوه رکعته صلات توبه وکړه الله ته زاریو که معافي وغواړه دا یو خپل پیر صاحب واغلله یاره وایي دغسې یو غلطي رانه وشي یو ګناه رانه وشي ما خو د الله نه بخښنه غوښتې ده معافي مې غوښتې ده خو تا ته هم ویم چې د الله په دربار کې راله سوال وکړه. هغه بیې ورکړه چې دې لږ زه وکړم چې آینده لپاره احتیاط کوي وایي ښه نو فلانکي کلي کې په فلانکي ښار کې زما یو استاد زما پیر دی هغه له لاړ شه ابله د الله نه سوال وغواړه وکړي چې ادله بخښنه وغواړي الله به دې وکړي کار دې غلط کړی وایي صاحب څه نومې دی په فلانکي ښار کې د فلانکي نوم دی او په فلانکي محله کې اوسېږي. دې پیاده هغه ښار ته لاړ بلا مزل و چې ورغې تپوس یې وکړه د هغې محلې وایي دغه هغه محله ده او د ده خو ښکلې پټکۍ دي ګیره یې د خښته د شریعت جامع اچولې دي چې په هغه محله باندې ورغې هلته یې تپوس وکړه دلته فلانکي سړی یو بزرګ دی نیک دی نوم دی شته هغې داسې نیخ پاس ورته ګوري وایي صاحب څه دی بازار کې څه کوي وایي دا یو سړی مې په کار دی دا بزرګ وایي نه صاحبه دا بزرګ نشته او صاحب دا بازار ستا د تلو دیم نه وایي ولې وایي دا خو د چکلې بازار دی د ګناه د ډمتوب بازار دی او دا ته چې کوم نوم یادی نو داسې یو سړی په دې بازار کې شته خو ډم دی ډم غلط سړی دی دلته اوسېږي دلته یې کور دی او صاحب ته هغه خو ستا سره مناسب نه دی او ته چې څوک تپوس کې دا نشته واپس راغ خپل پیر ته یې وایي صاحب تا چې لېږلی یم خو هغه سړی خو مې پیدا کړه خو هغه خو د ډمخانې او د شرابخانې بازار کې اوسېږي کور یې په هغې کې دی او خلک وایي چې ډېر ګنده سړی دی او دغه نیک بزرګ خو ما پیدا نه کوي او ما هغه سړی له لاړ شه چې کوم خلک درته وایي چې ګنده دی همدله ورشي دې به د ده ته ووایه خپل حل ورته ووایه دعا به دله وغواړي الله به دې وکړي دې چې راغي اوس په هغه بازار ودل نه خلک ورته نیغ نیغ ګوري د شریعت جامې دي پټکې دي خلک هم حیران دي چې دا مولانا صاحب دلته څه کوي رښتیا چې داسې ګنده ځای وي او هغې ته نیک سړی ورځي ټول خلک د هغه په تماشه تپوس یې وکړه فلانکي سړی وایي دغه مخامخ کور یې د دروازه وډبولې او ښښته سړی ولې راووت وایي څه کوې وایي زه صاحب تا سره مې اوس په خبرې وي راځه یو کوټې ته اخته یې اوس په هغه کوټې مخې ته یو ښښته هلک ورسره ناست مزه ده او یو ښښته ښځه ورسره ناسته ده او مخې ته ورته د شرابو لوښی پروت دی وایي ډېر بدګمانه شوم چې یاره ما سره خو هغه خپل پیر استاد ډېر بد وکړل دې شرابي لی راولېږله مخکې د شرابو لوښی ورته پروت او دې هلک ته ګوره دا ورسره نوجوان ښښته هلک ناست دی او دا زنانه ورسره خوبصورته دا څه مصیبت باندې ککړ شو دې خپل پیر دې استاد ما سره بد وکړل داسې دې ته زه راولېږلم یاره سم راغلې راشه تا نه پیسې دي حال ورته ووایه چې دغسې زمانه ګنا شوې ده بیا له کې وایي چې د ګنا تفصیل وته مه کوه بس اسې ورته ووایه چې راغلې مو ماته دعا وکړه څه نه درته اوس خپل الوی چې
ما سره وینزا مانت خودل شوی او زمان غلط نظر ورتا شوی دی حال ورتا موای داس خراب سلی لیر بد گمانه شو خیر المی وتو نو قدونه می وتو جی سیب زرا غلیما تا د پاره چې تماله د الله په دربار کې دعا وغوړه ویلا سی پور تکل او دعای را لړې مزه دار وغوښته ای ما ته چاره لګی مې چې سیب پلان کړا لګی ای خا وې ما ته تاسو کو جی سیب یو تاسو ته نه او نور المی وتو نو ما زکه وتالو نو سی ما وی ته اوس السلا وې دا دې ځان له خدای نه سوالونه دا اوسېږي کوم ځای کې دا ناس وسره سوق دي او مخ کې د شراب کوزلا بیا له پرته وی ما وته چې ته دومره نیکی چې تاله د خپل پیر راو لېږل تله شراب خانه په دې بازار کې ولې اوس دا دم توپ دی بازار او شراب دې مخ کې پراته دي را خشته لک در سره ناس دا خپل قدر سره ناس ته نو نیکان خلک داسې کوي زه خو د خپل پیر راو لېږل دا حکم مې ومنه خدا نیکان خلک داسې کوي ما ته وی چې داسې کار دی چې دا شراب نه دي زری دا غې نه په جام کې راوالو لپې و والو او دا مې زوی دی دا هلک خان دا پردی نه دی دا مې زوی دی او دا مې خپله د نکاح ښځه پردی نه دی یاره وی لږ مېړه مطمئن شو یاره دا خو معلومیږي دا چې دا سړی دا خو ما په بدګماني وکړه او مینځ کې خو دا خو یې خپل وختل نو مې چې ته دومره بزرګ سړی نو ته د شرافخانې په دې بازار د ډمتو بازار کې ولې اوسې چې د بار جومات کې ولې نه اوسې یا نیک ځای پاک ځای ته ولې نه ځې یاره وی دلته ځکه دی رهیما چې که داسې ښکاره کوي چې زه عبادت کوم او زه نیکی کوم څوک هم دې له دې نیک سړی دی بزرګ سړی دی د کشف خاوند دی ځان له خپل مونځ دی جومات ته او په دې لار راځي خلک پرې ګمان د شرابي کوي او میان کې سړی خپل عبادت گزار او نیک انسان دی د کشف وي دې بزرګانو ته الله تعالی کوي تمسیس چې په دې ظاهري سترګو نه ښکاري د زړه په سترګو یې الله ورته ښایي کشف ورته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په منبر باندې ناستو دغسې د جمعې ورځ ده او لښکر یې لېږلی و جهاد دپاره ډېر لرې د هغه لښکر چې کوم مشر کمانډر ان چیف و هغه ته به ساریه وې ساریه د هغه نه ډېر د میاشتو په مزل لرې لېږلی د جمعې ورځ ده او په تقریر دوران کې آواز وکړ یا ساریتو الجبل الجبل ای ساریه دې غر ته ګوره شابه ګورې د غر نه در پسې دشمن را روان دی شابه ورته تکړه شوه ته جومات کې په مدینه شریفه کې خلک ناست دی هغې حیران شو چې عمره ستا چې کوم سړي ته آواز ورکړه دی خو تا دومره لرې لېږلې چې د میاشتو په مزل لرې دی نه درته ښکاري نه دې آواز اوري او دې دې نه آوازونه ورکې نو بعضې خلکو ویل عمر بې کمزورې شو بوډا شوی دی کمزورې دی بعضو وی نه دی کسه چل شته هغه تاریخ او غټې مې نوټ هغه ساریه چې کله د جهاد نه فارغ شو هغه جرنیل او راغی الله وله فتحه ورکړه غنیمتونه یې راوړل چا دې تپوس وکړ یاره وی د جمعې ورځ وه او د مانځه ټیمو داسې څه ناشنا واقعه خو تا ته نه وه پېښه وی ولې نه وی څنګه وی په دغه ورځ مونږ جهاد کو د دشمن سره زبردست جهاد دشمن مخ کې مونږ ورپسې وی دی کې مې یو غیبی آواز واورېده یا ساریه تو الجبل الجبل اے ساریه غر ته وګوره وی چې ما دا آواز واورېد وی ما وی چې والله انه لصوت عمر زما قسم په خدای چې دا خدا عمر آواز عمر فاروق آواز وی چې غر ته مې وکتل د غر نه راپسې نور دشمن را روان وی بس لخکر مې غیته متوجه کو شکست مې ولا ورکو وی کدا عمر دا آواز مې نو اورېدلې مونږ خو مخکې روانو شاتم خیال نو هغې دشمن به مونږ معده کړي برباد کړی دی نو عمر فاروق رضی الله عنه ناس په مدینه منوره کې دی د میاشتو په مزل ته لخکر لرې دی په دې سترګو یې وینې هم او چې آواز کوي د ده آواز ورته رسېږي هم دا کشف دی بزرګي ده کرامت دی یو لوی عزت دی چې رب العالمین یو نیک انسان له ورکړي خبر میرو نو دے پورے کولا چھ عبادت کے عبادت با پٹ کے چھ سوک در نہ خبر نشی او پدا سی طریقہ با کے چھ ریا در نہ رانشی ریاکاری در نہ نشی ریاکاری ڈیر الوی گناہ دا رکوٹ شرک پتر دوالو جہان مبارک سردار وی دے
اس برو مستاسو پا ذهن کے سوال راز ناغی جواب در تک کدا چرا مون فرض منز کو دا خطول خلق تی خبری دا چه حج لمنزو نو خاما خواب خلق خبری خورتا باوی رورتا باوی درشتا دارتا باوی تعلق دارتا باوی خلق نوی چه حج لدی دا خو بیا ریاکاری شو یا چه بل دا سی دیر دنے کے کارو ندی زکاة چه ورکے خاما خواب چه بل سوک نخبری گی چالا چه ورکے خواب تی خبری زمارون را یادو ساتے د ریا تعلق د انسان د خپل زړه سره دی که ستا په زړه کې دا وي چې دې خلکو ته ښیم دا ریا ده او چې ستا زړه کې دا نه نو که عبادت د خلکو مخکې م کوې دا ریا نه ده دا ستا د زړه سره تعلق لري که ستا زړه کې دی چې زه دا زکات ورکړه دې خلکو مخکې ورکوم ټولو خلکو په مخکې ورکوم او اعلان کوم چې دا زما زکات دی خو دې دپاره یې کوم که په دې مجلس کې نور څوک مالداري چې هغوی عبرت واري او هغوی هم زکات ورکوم داسې ده که نه یا که په ما سبا څوک بدګماني ونه کړي چې دې زکات نه ورکوي نو دا ریا نه ده ستا نیت روک کړو که دې دپاره زکات خاره ورکوي چې خلک ووایي چې دې خو ډېر لوی سخي دي نو بیا ریا ده یا یو سړی دی هغه صدقه ورکوي جومات کې را پاسي خلکو ته وایي الله مه بخلي جومات کې کار کېږي یا د لار کې کار کېږي او دې کې صدقه ورکو او بیا په خپل اعلان وکړي چې د مال طرف نه پکې دا یو لک روپۍ یا 50,000 روپۍ دې لپاره دا اعلان وکړي چې نور خلک عبرت والي او غیب چنده شروع کړي دا اوس ریا نه ده ریا د انسان د خپل زړه سره تعلق لري که ستا په زړه کې دا وایي چې دا کار زه کوم او خلکو ته یې ښیم ریا شوه او که ستا په زړه کې دی چې دا کار زه کوم الله دپاره که خلکو ته خیم دی عبرت ته پاره خیم چې خلک عبرت وایي یا په ما سبا څوک تهمت ونه لګی یا د عبادت د خلکو مخکې کوم چې د خلکو توجه پیدا شي دا چنده د خلکو مخکې ورکوم چې نور خلک هم ورکړي دا خو ډېر لوی ثواب دی وګټه دا بیا ریا نه د ریا تعلق تا ده ریا دا معنا نه ده چې ښکاره عبادت کې ښکاره عبادت خو هر ښکاره عبادت ریا نه ده حج چې سړی دې ښکاره عبادت نه کوي سره چې مونځ کوي جمع کې به کوي کور به نه کوي د کور اویش مونځ او د جمع یو مونځ دا برابر دی جمع کې چې مونځ کوي خامخا به ته خلک خبرېږي زمارونو د ریا تعلق د انسان د خپل زړه سره دی که زړه کې دی چې خلکو ته خیم دا ریاکاري شوه زړه کې دی چې د شهرت حاصل کم دا ریاکاري شوه او که زړه کې دی دا نه زړه کې دی چې الله خوشحاله شي که خلک یې ویني ودې ویني که نه دې کې څه دی خلک ته خبرېږي خبر دې شي اس خبره نه ده دا بیا ریا نه ده دویمه مسله رونو دا اوره په فرض عبادتونو کې ګورې ریا نه فرض به کوې د خلکو مخکې کوه فرض چې سبا در باندې څوک تهمت ونه لګوي چې دوی مونځ نه کوي څوک تهمت در باندې ونه لګوي چې دوی زکات نه ورکوي څوک دې بدنام نه کوي چې دوی روژه نه نیسي څوک دې بدنام نه کوي چې دوی مونځ نه کوي د خلکو مخکې کوه چې بل مسلمان در نه عبرت والي پوړکې د الله رضا راوله نو فرضو کې ریاکاری نه نفلی عبادت کوشش کوه چې بالکل پټو یو نیک انسان دی بالاخانه کې د قرآن حکیم تلاوت کوي په لاره باندې یو سړی تیریږي دې پرې پوه شو چې دا په لاره خلک تیریږي نو هغه تلاوت یې ډېر مزیدار په قلار کو لږ یې په زوره کړ چې دا خلک مې وویني چې دی خو تلاوت کوي چې هغوی یې واوري یو 15 آیاتونه یې په زوره ووایي هغه خلک لاړل چې لاړل بیا خپل تلاوت په قلاره شروع کړ تلاوت اخلاص کې وده شو خوب کې الله تعالی ورته د محشر میدان ښیي نیکی خیدا دی نیکی کڑی دو دے اجر دے اچھے دا کم تلاوت لو اغیر والا رونا ویداستا تلاوت دے دے ثواب دے اغیر کی یو سو آیاتو نو چھے دا اغا بالکل پکی نو ویسے دا سورت خو اللہ تعالی ما اسو تلاوتو کو نو پدی کی خدا پیندش بگا آیاتو نو نشتا دا دی هم منگ تلاوت کڑی دے وی او دا نور سورت دے دا منگ دا پارا تلاوت کو او دا پیندش بگ دے لگ آواز پزورا کچھے اغا لاند خلقی ووری بس اغا غوی وورید کنا منگ نسق واری عبادت چې کو خالص تر رب العالمین د پاره پټ بعد خلک ګورې داسې وایي هلکه حج دې کړی دی که نه او 15 می کړی شپږ می کړی ریا به نه کوي الحمدلله خدای پاک را باندې حج ادا کړی تر دې حده پورې مولانا شریف علي صاحب یو ځل یو سړي څه خبره کوله وایي صاحب درېیم حج دی چې تللی وم نو دا کار مې کو وایي چپ دې نه خدا معلومه شو چې خلکو ته ښایي چې درې می کړی دی ده وایي چې حج نه تلم دا هلته مې یو کار لیدی دی دریم لفظ دی ولی وی چې دریم دی وی دا خلکو ته ښیي چې ګورې دوه مې دې مخکېم کړي دي موږ هم چې په لاره روان یو بعض انسان پټ به روان یې خو چې موږ وویني که نه تسبیح به د جیب نه راوباسي داسې به یې اړی مولوي صاحب د خدای پاک وبخښي دلته کې هغه سړی هم مړ دی اوس
زو سر روانو ما دلته یو سره مون به بالکل نکاو تک مون به نکاو چې مولوی صاحب له څنګه مخه دلته کې راغی د جمعه دې دروازه نو تسبیح زر زر راوستلې جراغ ای مولوی صاحب ویزه خودش په تهجد کوم چې سو رکعاته وکړو تهجد هغه خدا سه ای مسلمان تهجد پرې دې مون درازه مونږ کوو مونږ فرض مونږ کوا تهجد پرې دې فرض مونږ کوا دا دا بل تا عبادت خود عبادت چکه پټ کوا خلکو ته مخ کاله کوا تو بزرگ چتا یو علاقه کې اوسېد په خوا خو بداوین دیو مریان غلامان ډیرو اوس هغه دور ختم شوی دی دغه سیرونه نشته.